سايفر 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 رشتيا سايفر دروغ سايفر وو سايفر نو سايفر حقیقت دے سايفر یو ڈراما دا سايفر نشتا دا بهسونه خو اسی د یو کال راسی کیږي خو بیګار اسی بیا ډیر زیات تاوده شوی دی ځنی ملګری وای چې ترپال ور باندې راواچو یو ځنی ملګری وای چې دا حقیقت دی بیګا د انټرسپټ د مزر حسین او یو انګلیش جرنالیسټ په مرسته باندې یو آرټیکل چاپ کړی دی په هغې آرټیکل کې لیکلي دي چې موږ له د ملټري نه یو کس دغه سايفر کاپي راکړې ده کم سايفر یو کوډډ پیغام وي چې سفارتکاره استعمالوي او دا د زرونو کالو نه دا روایات دي چې خلک خپل حکام بالا ته یا متعلقه خلکو ته کوډډ پیغامونه لیږي کوډډ میسج یا رموزي پیغامونه په اشارو کنایو کې یعنی خپل یو ژبه هر چا د خپل ضرورت مطابق د ټوکن په تور باندې اختیار کړي او په هغې باندې هغه متعلقه دوه پارټیز دوه سکسان یا متعلقه خلک ورباندې پوهیږي نو سايفر دفتر خارجه ته روزانه او د معمول په حساب باندې که روزانه نه وي نو ویکلي خو د هغه امبیسیانو نه خامخه راځي چېرته چې امبیسیډر یا سفیر د خلکو سره ملاقاتونه کوي هغه ملاقاتونه په یو کوډډ یعنی په یو خفیه انداز کې خپل وطن ته رالیږي نو سايفر حقیقت دی او که حقیقت نه دی دغه سايفر د کوم چې ذکر کیږي خدا حقیقت دی چې سايفر د زرونو کالو راسي یا د سوونو کالو مونږ په بخښنه غواړم منځ کې خبره کټ شوه راځم اوس دې سايفر ته د کوم سايفر چې ډېر زیات بحثونه کیږي په پاکستان کې هغه سايفر دی چې عمران خان صاحب په یو جلسه کې لهراو کړی و په ویشتم یا تیشتم د مارچ او ویلې چې دا په اووم مارچ باندې ماته دا سايفر راغلی دی اسد مجید رالیږلی دی یا پاکستان ته راستولی دی او په دې کې امریکې زما خلاف سازش کړی دی زما د حکومت یا د عدم اعتماد د کامیابۍ لپاره دغه سايفر د اووم مارچ د یو ملاقات ډیټیل و چې اسد مجید واپس رالیږلی و په اتم مارچ باندې په پاکستان کې پی ډی ایم پاکستان ډیموکریټک موومنټ چې کوم دی هغې عدم اعتماد تحریک جمع کړی و ټف نو کانفیډنس موشن یې سبمټ کړی و خدا دې موږ ته یاد دی چې د اووم مارچ اتم مارچ د جمع کولو نه ډېر وړاندې د دې تیاری روان و تقریبا جنوري فروری کې دې دا بحثونه شروع کړي وو چې موږ عدم اعتماد راوړو بلکې خان صاحب په خپله هم په یو انټرویو کې وایي چې جنرال فیض ما نه بدلول غوښته ځکه زما سره دا خطر وو په 2021 کې د دې کال مخکې په جولای یا جون 2021 کې ما سره دا یره وه چې زما خلاف اپوزیشن عدم اعتماد راوړي دلته ملاقات د رونالډو او د اسد مجید شوی دی په اووم مارچ باندې ظاهر خبره ده د دې تیاری چې کوم دی پی ډی ایم د ډېر وخت نه کړی و بیا راځو دغه سايفر ته سايفر چې بیګا کوم انټرسپټ د هغې جزیات چاپ کړي دي نو هغې کې صفا صفا دا لیکلي دي چې آی تینک زما دا خیال دی چې کوم تیاری د عدم اعتماد والې سره روان دی ډونلډو وایي ډونلډو یا هغه انډر سیکرټري چې کوم دی یا ډیپلومیټ دی نو هغه اسد مجید ته وایي چې کوم تیاری روان دی پاکستان کې کوم د عدم اعتماد خبرې کیږي نو که دا کامیاب شي نو زموږ تعلقات ښه کیدای شي او دا په پاکستان کې هم که ته یو سفیر سره کینې په پاکستان کې یو چارواکي سره کینې د افغانستان یو کس کینې صحافي یا خبریال یا سفارتکار نو او دغه سی هم کس سره ملاقات د 2021 نو وړاندې کولې نو هغې به خامخه ورته دا وي چې زموږ د افغانستان تعلقات به ښه شي که چېرته د اشرف غنی خلاف کامیاب شي د طالبانو دغه تحریک بیا هغه به دا خپل ملک ته لیږه یا دغسې د پاکستان د یو سفیر سره پاکستان د یو ډیپلومیټ سره د یو سیاسي کس سره د یو خبریال سره که انډین کینی نو ظاهره ده چې پاکستانی به همدا وایي چې که په هندوستان کې د مودی خلاف دغه تحریک کامیاب شي کوم چې 26 جمعتونه د ده خلاف ولاړ دي که دا تحریک کامیاب شي نو کیدای شي زموږ او د هندوستان تعلقات په راتلونکي وخت کې ښه شي اوس هغه دا وایي چې آی تینک ما چې بیګا کوم آرټیکل کتلی و په انټرسیټ باندې نو لونلډو وایي چې زما دا خیال دی دا فیصله نه ده د دې نه کوم سازش نه ثابتیږي او بله دا چې دا سايفر حقیقت دی ځینې ملګري وایي چې دا ومني چې سايفر حقیقت دی نو د دې خبرې نه څوک هم انکار نه کوي چې سايفر که په روزانه بنیاد نه وي نو پیریاډیکلي ویکلي په ویک کې به څومره زیات راځي دفتري خارجه ته دا اگزیکټلي به لږ معلومات پکول غواړي خو بهرحال دا
کم ځای کې چې سفیر ملاقات وکړي ډیګنیټری سره د خپل ملک والي سره د هغه ملک د سیاست والي سره د پریویلینګ چې کوم سچویشنز یا ډیولپمنټ وي د هغې حوالې سره نو هغه سایفر رالیږي. سایفر حقیقت دی او دا د اسد مجید او د ډونرلو تر منځ ملاقات شوی دی او په هغه ملاقات کې ډونرلو دا ویلي دي چې کوم تیاری روان دی د او سی این سی یعنې د ووټ آف نو کانفیډنس که چېرته دا واقعي جمع شي او دا کامیاب شي او سیاسي صورتحال بدل شي نو کیدای شي زمونږ او د امریکې او د پاکستان تعلقات ښه شي. دا دومره خراب و چې امریکا د افغانستان نه وته او د پاکستان د وزیر اعظم سره مشوره نه کوله. ایون د پاکستان وزیر اعظم لابی هم کوله چې بایدن د ماته کالو کی هغه کالم نه کو. دومره دا حالات خراب و او دا نه صرف د امریکې بلکې داسې خبرونه دي په رموزو کې سایفر کوډ خبرونه داسې هم دي چې سعودي عرب ته لوی مشکل و په ډیل کولو کې. دغسې چاینا ته هم اعتراضات و او پاکستان ته هم کیدای شي د افغانستان ایران حوالې سره دغسې د چاینا حوالې سره بالخصوص د انډیا حوالې سره پاکستان کې دا ګڼلی شي چې که چېرته عدم اعتماد کامیاب شي او راهول ګاندي ایز ا پرایم منسٹر راشي نو کانګرس چې کوم دی هغه ډیموکریټک دی هغه خلک خبره باندې پوهیږي هغه خلک سیاسي دي هغه خلک میچور دی نو کیدای شي زمونږ تعلقات ښه شي. آی تینک یا وی تینک مې سمجھتا ہوں یا هم سمجھتے زما دا خیال دی. بله خبره دا چې د دې سایفر نه ښاغلی خان صاحب په انټرویو کې شاته شوی هم دی شاته شوی ټیکنیکل شاته کیدل یعنې داسې نه چې ان لیټر سپیرټ نشم ویلی لفظونو د حده پورې نشم ویلی خو دا چې سازش د هغې نه و د دې د اړخ نه سازش و نو بیا چې سازش و د باجوه د اړخ نه نو هلته هغې په اعتماد کې کاغستل نو بیا هغې دلته حل څنګه وي پاکستانی سفیر ته چې ستاسو باجوه صاحب مونږ ته ویلي چې یاره سازش کوو مونږ ورسره تیار یو د خان صاحب خلاف سازش نو دا ټولې خبرې او په دې کې نور هم ډېرې خبرې کیدای شي. دا یو اوږد بحث دی خو زما نه ویډیو اوږدیږي ما نه منځ کې خبره هم کټ شوه ایډیټ کوم به هم هغه او دا چې په دې کې نور هم جزئیات دي او بله د ټولو نه هم خبره چې کوم ده چې سایفر حقیقت دی دې کې شک نشته خو کوم سایفر چې اوس د انټرسپټ جاری کړی دی نو هغې دا لیکلي دي چې مونږ په پاکستان کې د دې د تصدیق کوششونه وکړه خو مونږ له دا په لاس تصدیق مونږ له په لاس رانغی یا مونږ تصدیق ونه کړی شو. دویمه خبره دا چې په کوم سایفر باندې خان صاحب لوبه کوله نو په کار ده چې خان صاحب اوس هغه سایفر راوباسي واقعي او ټیلې کړي د دې د انټرسپټ د دې لیک سره او بله دا چې واقعي کوم د حکومتي ادارو سره دی کوم چې اسد مجید رالیږلی نو هغه سره به هم کافي وي. خان صاحب د خپل په کوم چې خان صاحب لوبه کوله هغه به راوباسي. دا خبره چې ما نه ورک شوی دی دا غلط دی. دا امید بیر سره هم کیدای شي دا نجم سیوټي سره هم کیدای شي دا لس نورو کسانو سره هم کیدای شي خو خان صاحب په کوم باندې لوبه کوله خان صاحب په کوم باندې سټینډ اخیستی دی نو هغه د نورو سره ټیلی کول غواړي د انټرسپټ سره د امید بیر د هغې سره نجم سیوټي د هغې سره دفتر خارجه د هغې سره د اسد مجید چې کوم رالیږلی هغه کافي به هغه سره وي. دا ټولې خبرې به اله صفا کیږي چې دا خان صاحب خپل سایفر راوباسي او بله دا چې دا د عدم اعتماد نه یوه ورځ مخکې د دې ملاقات شوی دی یا سایفر راغلی دی نو د عدم اعتماد دی تحریک چې و نو خان صاحب پخپله وایي چې په جون یا جولای 2021 کې ماته دا خطر و چې که فیز لاړ شي نو زما خلاف عدم اعتماد راتلی شي. دا ټولې خبرې په نظر کې ساتل دي. بله دا چې ځینې ملګري دا وایي چې تاسو دا ومنئ چې سایفر و نو دې نه څوک انکار نشي کولی چې یو سایفر دغه سایفر نه و یا بل سایفر نشته یا سایفر ناراضی یا پاکستان ورباندې ډیمارش جاری کړی دی. زه د چا متعلق خبرې کوم او د هغې په اندرونی معاملاتو کې د مایلډ لیول یا د میډ لیول یا د میډ لیول انټرفیرنس کوم یا تبصره کوم نو هغه ملک ته حق حاصل دی چې هغه ماته ډیمارش جاری کړي ناپسندیدګي جاری کړي خو د دې کلم دا مطلب نه دی چې د دې نه سازش ثابتیږي دا به غلط دی. لکه زما ما د چا متعلق خبره وکړه چې د پلانی کلی مشر که خدای مکمل شي نو زمونږ د پلانی کلی سره د ځمکې تنازعه چې کوم ده نو دا په اسانۍ سره حل کیدای شي خو اټ ډزنټ مین چې دا زه سازش کومه. البته هغې ما ته په دې باندې ډیمارش راکولی شي چې ته زمونږ د کلی د مشر د مرګ حوالې سره خدای مکا یا دغه حوالې سره یا زمونږ د کلی په معاملاتو کې مداخلت کې په دې باندې ډیمارش اټ لیست کیدای شي خدا کله هم دا نه ده. ستاسو د دغه خاص نظریې سره وابسته خلکو کنزل په خپل ځای خدا کلم دا نه ثابتوي چې زه دغه کلی د مشر یا دغه کلی د مشرانو خلاف کم سازش کومه. دا دې ماته یاد دی. ډیمارش
په میډ لیول یا لاندې لیول ناپسندیدګۍ اظهار ته وایي، او کله چې دا خبره غټیږي نو بیا خلک سفیر وباسي. بیا خان صاحب له پکار وه چې په اووم اتم مارچ باندې د دې نه خبر ونو چې خبره ویشتم مارچ څه نوی راښکلي، بلکې په این سی اے کې، په نیشنل سیکورټی کمیټۍ کې، این سی این ایس سی کې باقاعده سفیر هم کال کړی وی، سفیر یې ویستلی وی. او د دې حوالې سره خپل امبیسډر چې کوم دی اسد مجید هغه هم راغوښتی وی، پوره تحقیقاتي کمیشن یې جوړ کړی وی تر څو چې د سره اختیار وو عدم اعتماد کامیابېده نه وړاندې د ته پکار وه چې یو فل پاورډ کمیشن یې جوړ کړی وی، تحقیقاتي کمیټي وی. اټلیست که دغه هم نه شوی کولی نو سفیر یې د امریکې طلب کړی وی او هغه د ویستو امر یې کړی وی. دا خو کم از کم کولی شو، خو بهرحال ویشتم تاریخه پورې بیا د خان صاحب دغه راښکل دا سیس پټول، او اوس دا چې نه راښکاره کول نو دا یو بېله مسله ده. پکار ده چې خان صاحب سره کوم سایفر موجود دی هغه مخامخ راشي چې موږ ټول پوه شو چې حقیقت څه دی. خو دا سایفر کلم دا نه ثابتوي چې د دې تعلق د برای راست د ووټ اف نو کانفیډنس سره. او د وخت راکولو د اورېدو مننه، او د اوږدو خبرو دپاره بخښنه کوم.